حمزه دا خلق بوي چې دا یار خو ډوډو په ذکر ذکر څنګه لکه سپین غر چې د زمکې نه اوچت دی په پښتون فطرت کې دومره شي اسلام علیکم قدرمنو حمزه یم او را سره ناسته تاسو ټول پیژنې نوم ویل ته ضرورت شته کنه یاره دا سیدا جی اباسین سے وای دا خلق ته بل معنی وانلی وای که زما د شخصیت حدونه ګوري زما فن زما د فکر ترجمان دی نو قدرمنو افسر افغان سے را سره دی په سوات کې هغه یو شعر دی وایي نن مې د لری یار میلمه دی او د چرګ په ځای به ورته ځای نه لالوم شاته په دې بیکګراؤنډ کې خو تاسو ته ډېر سخت ښکاري په اول به دې دا تپوس کوم چې په دې بیکګراؤنډ کې داسې سلیکشن کړی که نه یاره حمزه دا خلک به وایي چې دا یار خو په ډوډو پسې ګرځي که څنګه چل دی وایي چې سوکړه کا دوه شوتله دوه پاڼې څلور کا سوکړه کا ټینګ شه میلمانه راغلی دی نه او بیا وایي چې میلمه یې د حجرې تلی نهر دی دا امید مې د پښتون شنانه نه و نو حمزه ته مونږ ما خو که مونږ ناساپي وو ته زمونږ نه ډېر ناساپي نو حمزه را باندې بیخي ناساپي چاپه وهلې دا د یو ډېر اوږد یون او سفر نه راغلو خو حمزه وی چې کینو خبرې کوو مونږ حمزه ته وی چې تور توتان دی او ستانه قرباني افسر صاحب ټوریزم تاسو په خپل هم چکر لا راغلي وی نو په سوات ته یا خیبر پښتونخوا ته په ټوریزم په مت کې په څه نظر ګورئ او څه پکې سټپس پکار دي ګورمنټ له حمزه دا د یو ډیره بشپړه یو ډیره ژوره موضوع رو چیړه ده رښتیا خبره خو دا ده چې که مونږ د تاریخ په اوږدو کې لږ نظر وغورځو ډېر لرې هم نه زو د باچا صاحب او بیا د والي سوات صاحب وخت لرا شو که نه یقین په خدای وکړه چې دا سوات هغو د ټوریزم مرکز ګرځولی وو هغه خلک به نورې څومره وو خو هغو په دې باندې پوهېده چې د ټوریزم پالیسي څنګه جوړول غواړي یا به د ټوریزم د لارې څنګه کېدای شي چې ریاستونه هیوادونه ملکونه سیمې هغه پرمختګ وکړي زه به ډېر په افسوس سره ویم چې په کال 1991 کې چې کله سوات د پاکستان کې ضم شو نو پته نشته دی خو مونږ هیلې دا کولی چې یاره دلته به نور هم مواقع راشي پرمختګ به راشي ژوند به راشي خو یاره رښتیا خبره داده چې مونږ لږ نور هم وروستو لاړو هغه وخت کې به دلته چاونه نه شوه والي سوات نه تر دې پورې چې په کنځلو باندې 50 روپۍ جرمانه وه دا به تاسو ته هم پته وي ژبه زمونږ پښتو وه د مور ژبه یو ډېر ښکلی ماحول و خو بهر حال بیا اوس په دې وروستیو کې طالبانایزیشن په شکل کې قصې رالی بیا 2010 کې سیلاب راغی اوس 2020 کې کووډ 19 راغی یاره یقین وکړه چې دې زمونږ سوات چې هغه د ټوریزم یو هب انټرنیشنلی او دی او وی به هغه دې بالکل کولیپس کړو ډاون یې کړو کینو زما پخپله په فیلډ کې د خلکو سره خبرې شوې دي زما به غوښتنه دا یې د حکومتي وخت نه عمران خان ډیر زیات په ټوریزم باندې فوکس کوي انټرنیشنلی مختلف فورمز باندې خبر هم کوي خو عملی ګورې څه شی په نظر نه راځي دلته د ای ټیکټنګ سیستم نشته دی دلته فیسیلیټي نشته دی دلته هوټلنګ نشته دی دلته بیا ایون زمونږ رویه هم د ټورسټو سره هغسې فرنډلی نه دي نو که چېرته زمونږ لینک روډ جوړ شي ښکلې ښکلې هوټلز راشي د خلکو په رویو باندې کار وشي د ټوریزم دپاره خصوصي پولیسنګ یو پوره سیستم جوړ شي نو زه دا ګڼم چې سوات شانګلا کالام دیر کوهستان دا ملکن ریجن چې څومره دی که نه دا صرف د ټوریزم په مت کې مونږ له یوه ډېره ونډه چې کوم دی زمونږ دې ملک له ورکولی شي خو له بده مرغه هغه نه کېږي افسر صاحب راته ښکاري چې ډېر اوږه جواب دې راکړو هسې نه دا خلک رانه بوه شي دوه درې شعرونه ورته وایم بله پوښتنه یو څو شعرونه ورته وایم او هغه هم ښه د همت شعرونه دي چې وایي لکه سپین غر چې د ځمکې نه اوچت دی په پښتون فطرت کې دومره شرافت دی او د انکار د جرأت هم بلها مزوي مسلسل اقرار والله چې اذیت دی او بیا وایي اباسین صاحب اوس ایوارډ هم پرایډ پرفارمنس لا نومېدلی دی نو د چا فکر چې د چا د فن نه برېښي اباسین یوسفزی هغه شخصیت دی زمونږ استاد دی نو زمونږ سره د مینې په توګه او بیا پکې یو شعر دی چې د نشو او تماشو به څه لذت وي د لذت انتها څه د اطاعت دی او چې د یار نوم یې څوک اخلي ورپسې زم د اجمل سره مې دا مشابهت دی او ستا دا رویه مې هم خوښه ده ته چې خلک د بورکیرو طرف ته لاړ شو نو ته په شعر راولې دا نایاب طریقه ده افسر صاحب پرون نه پاولو د جمعې په ورځ باندې مې په یو ځای کې د ملګري نه تپوس وکړم وایي بایي د مور نوم دې څه دی خو دېشته هغه پیلکه یو ډېر زیات شوق شو که نه مونږ خو یې په جار باندې اخلو ایون تاسو د ګلویش نوم هم په جار باندې اخلی که نه یاره دغه یاره حمزه دا هم دومره اوږد جواب غواړي چې دی به وایي چې هغه وایي وایي تا سره د دوو خبرو وخت نه و ما سره کتاب خبرې وي زه اوس نه پوهېږم داسې کار دی زه خو حیران دې ته یم
د چا د وجود نه چې زه زیږېدلی یم، د چا په غېږه کې چې زه لوی شوی یم، چا چې ما ته ړومبی د خبرو چل خو د هغې نوم نه شم اغستی یار. لکه دا کوم منطق دی، کوم لاجک دی، مونږ د هوا به نوم ښه په نه راخلو، زمونږ نیا ده د ټولو مسلمانانو بلکې انسانانو. بیا زه د خپلې مور نوم ډېر په جار، ډېر په نره، ډېر په همت لرم. هغه یوه ډېره لویه هستي ده، هغه د دې زما د دې دنیا د راتګ دپاره یو لوی سبب دی. د مور نوم، د ښځې نوم، د خور نوم، دا دا که مونږ کله انسانانو ګڼه، اصل وجه دا ده چې مونږ ایز اے برادر، ایز اے رور، یا ایز اے خاون، یا ایز اے زوی، مونږ خپله مور، خپله خور، خپله ښځه اون کړې نه ده. هغه مونږ صرف ابجکټ یا یو څیز ګڼلی دی. نو ته چې کله په چا شرمېږي او څوک تا د هغه هیومن ایجنسی منلی نه وي، د هغه نوم ته نه شي اخیستی. زه به د حمزه نوم الالم چې زه حمزه ومنم کنه، نو مور باندې زه شرمېږم چې اوس کړه دې نوم. زما مور نوم که څوک واوري نو څه، لکه خبره دا ده چې په نوم کې دي څه. او بیا لکه دا زمونږ د لاشعور نه یو مسله راغلی. مونږ په سکول کې به څه چې مونږ به یې د قاره کولو نو د مور نوم به یې اخیست. زما مور ته مشر چې کوم د هغې نوم دی نو هغه جنت محل دی. خو ګیس بي ورته خلک وایي نه ګیس چې ده به هغه رڼا کوله پوهه که نه، هغه به منټل به وکلګېدلو. نو خلک هغه سلینډر ته هم به خلکو ګیس وي. نو زما د مور تکړه ښځه وه په خپل وخت کې، نو هغې ته به خلکو ګیس بي وي. نو ماته پته نه وایي پر سکول کې خلک وي، یو هلک راته وي چې د مور نوم ګیس بي دی. یاره یقین وکړه چې زه دوه ورځې په ټینشن کې وم چې زما د مور نوم برباد وم. ما اوس کم از کم خپل د بچو ذهن نه ده، زما په لاشعور کې یو نفرت خورو. زما ذهن زما د مور نوم په کار زه خوشحاله شوی وی هغې زه برباد کړم، ما به سبق نه شوی. دغسې زموږ ماشومان مونږ په دې یېرولي دي چې ګوره که ستا د مور نوم چا واغس نو وژنې به. هلکه دا څه خبره، پښتانه دې د دې سیزونو نه روزي یار، د علم، د کتاب، د قلم، د پوهې طرف ته راشئ. دغه زموږ خویندې میندې دي دا اون کوي. که د دې نوم څوک اخلي په کار ده چې دې کې مونږ نفسیاتي بیماران نه شو، بلکې هغه مونږ اون کړو، مونږ خوشحاله شو. نوم اخیستو کې سری، زه د حمزه نوم اخلم نو ولې خپل د مور نوم نه شم اخیست؟ راشد در سره نشته، ته به ورته ویل غواړي؟ نو دا به ورته ووایم چې نور را سره هر څه وو، صرف ستا کمی و نو، او مړه په سینه کې دې زړه نه و، غرګی و نو، او تلم به درنه خامخا یاره ماخامی و نو. اخیره کې راته ښکاري زموږ خوراک هم تیار دی، بالکل تیار دی. اخیره کې سب پیغام مختصر شانتی جواب پیغام مې دا دی، هر وخت کې زه د هغې مطابق پیغام ورکوم. د خوراک خبره ته وکړه، د پښتنو ته مې دا هم پیغام دی، مونږ د پښتانه د خوراکونو ډېر زیات خورو. نو بیا زمونږ دې سره خېټې راغټې چې اکسرسایز کوو، نو پیغام مې دا دی چې مهرباني کوئ ځان له رس کې خامخا یوه ګنټه ورکوئ، اکسرسایز کوئ، چېرته په غره باندې خېږئ چې خوراک وخورئ، نو بیا لږ ګرځئ، یو پنځو شپېته قدمونه اخلئ. دا حدیث شریف مفهوم هم دی، دا سنت نبوي هم دی. او د دې تر څنګه په اکسرسایز باندې، هغه که مینټل اکسرسایز دی، هغه که فزیکل اکسرسایز دی، په دې باندې ډېر فوکس کړئ. خپل بچي چېرته آؤټنګ لر وباسئ، لږ ګرځئ خپل دې وطن کې. نو دغه اکسرسایز کول چې دي، دا د ښه ژوند په لور باندې یو ښه سفر دی. قدرمنو، نور پیسې ویل نه غواړم، د الله په امان.